منظور اشنا من ته منظور یې دا د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دي جنت جنت وطن کې د شورو دهشتګردي ده باغي باغي شاعري ده چرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چرته به وانورې چې د لنګ سړی یې مړ کړو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې مهمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کړو ګیلمن زموږ په زړونو کې ژوند دی ګیلمن په تاسو ټولو کې ژوند دی یو ګلاب سړی مړ کو یو ګل رنګ سړی مړ کو د پیغلې ملالۍ د بنګړو شړنګ سړی مړ کو راتله زمونږ د غورځنګ سړی مړ کو تو ګوره د پښتو د پته او ننګ سړی مړ کو د سور سړی مړ کو د آهنګ سړی مړ کو د ژوند سړی مړ کړو د رنګ سړی مړ کو خبر شولې بلوسې ماهي رنګ سړی مړ کو نور هر سړی ژوندی ګرځي زمونږ سړی مړ کو پښتونو کار یې وکړو د اورنګ سړی مړ کو دانش ستا په شانتې شو خوشنګ سړی مړ کو ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی مړ کو هلاله د ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی مړ کو هلاله ستا ساده باد ملنګ سړی مړ کو مشاله د ظالم سره د جنګ سړی مړ کو مونیره د ایلم د غره نه دنګ سړی مړ کو مشاله د ظالم سره د جنگ سړی مړ کو مونیره د ایلم د غره نه دنګ سړی مړ کو چرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چرته به وانورې چې د لنګ سړی مړ کو چرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چرته به وانورې چې د لنګ سړی مړ کو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې مهمانه وي چې څنګ سړی مړ کو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې پښیمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کو شاهده د سوات سپینې سپینې واورې پسې ژاړي ممتازه د تیرا د غرونو بنګ سړی یې مړ کو څو شېرونه نور چې د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د خپل پښتون وطن او قام په ننګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو شاهده د قامي مزاحمت اواز ګونګی شو ویل مې د منظور پښتین تر څنګه به ودرېږو نه به وایم چې زه عام شاعر نه یم زه یو باغي شاعر یم او زه یم سترګې د قام زه به دې قام ته لارښودنه کوم زه به د دې ظلمو روزنه کوم زه به د هر ظلم غندنه کوم زه به د دې وطن ساتنه کوم زه به رښتیا رښتیا خبرې کوم زه ښه صفا صفا خبرې کوم ما د دشمن نامه په جار اغستې ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلي هر زورور ته مې ټټر وهلی ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلي هر زورور ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نه شي خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نه شي نړۍ کې چاته ملامته نه شي چې د غرور سترګې مې ټیټې نه شي چې د منظور سترګې مې ټیټې نه شي چې د غرور سترګې مې ټیټې نه شي چې د منظور سترګې مې ټیټې نه شي د بد پښتو د دین اسلام ترانې د دې وطن د ننګو نام ترانې د خپل اختیار د خپلواکۍ سندرې د دې وطن د ازادۍ سندرې که دار وي دار که نار وي نار وایم اوسې له هر شټیجه په جار وایم د خپل اختیار د خپلواکۍ سندرې
د دې وطن د ازادۍ سندرې که نار وي نار که دار وي دار وایم وسې له هر سټیجه په جار وایم ای د منظور علي ارمان وطنه ای د کاکړو د عثمان وطنه ای د آفتاب او عجب خان وطنه د بنو ګل د علي جان وطنه د ګیلمن له علي شهید وطنه وا د باغي باغي شهید وطنه د ګیلمن لالی شهید وطنه وا د باغي باغي شهید وطنه ته مې شیرین زه دې فرهاد یم چې ته آباد یې زه آباد یم ستا بربادۍ باندې برباد یم وطنه زه خو په تا یاد یم ستا په درو کې مې خړپوسې کړي دینه د پښتونخوا د غرو باتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا من ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دینه د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دینه سراج صاحب اجازت کوي نور خبره تک سپینا په هر حال کې ضروري ده باغي باغي شاهده نور چپ پاتې کېدل زمونږ د دواړو بربادي ده باغي باغي شاهده خبره تک سپینا په هر حال باندې کول دي دا قام را جوړول دي په ښار د خزونکو کې سړي پیدا کول دي زلمي را پارول دي جنت جنت وطن کې د شورو دهشتګردي ده باغي باغي شاهده خبره د اسلام او د دې خاورې ضروري ده ته اورې ضروري ده ساتنه د سپین غر د سپینې واورې ضروري ده ته ناورې ضروري ده همدا زما پیغام دی او همدا مې شاعري ده باغي باغي شاعري ده ذلیله مننه ذلیله زندگی کوم په خپل کلي او کور کې په تور کې او پیغور کې څوک مړ شو په پینډۍ کې نه بم خلاص شو په لاهور کې پښتون سوځي په اور کې په چغو چغو وایم چې دا څنګه ازادي ده باغي باغي شاعري ده پښتون یم ستا د توپ او له توپنګه نه یریږم مرګ حق ته زه پوهېږم شاهد یم باغي یم له جنګه نه یریږم یو ځل خو به یو کېږم موږ ټول عمر له کړې سربېللې جواري ده باغي باغي شاعري ده نور چپ پاتې کېدل زموږ د دواړو بربادي ده باغي باغي شاعري ده ډېره زیاته مننه شعرونه درته وایم چې ما به په کوزه مغبره کې ګورئ نه خښوئ چې ټولو خلکو ته ښکارېږم ما په غر کې خښ کوي د زمانې یو تور کافر ورباندې ظلم کړی ما د دې کونډې د پریخي ریخي صادره کې خښ کوي چې قافلې د ننګیالو راپسې ځي او راځي د دې دپاره مې په ښار د پېښور کې خښ کوي څو شعرونه نور چې دا ټوپک ټوپک ماحول دا باغي باغي شاهد رب دې ورته خیر کې خو غم به جوړوي شاهد مړ به یم خو یاد ساته هر سړی به وایي چې زړه شاهد ځیګر شاهد ډیک مې د تندي شاهد